السلام علیکم ګران مرګرو ساجد امین سکلز اینڈ ویلاګز پیج ته بنن اپلای کو فیسبوک پیج منیټایزیشن د لپاره ساجد بای زموږ خاطر راغلی دی د معیارونه دې ته سیټ اپ ملاو شوی دی نو که تاسو خپل پیج ته اپلای کوئ د منیټایزیشن لپاره نو همدا طریقه کار دی کوم چې تاسو نن ویډیو کې خیمه ډیرو مرګرو ته اکثر سیټ اپ راشي ان سټریم ایډز باندې راشي یا دغه شانتي د سره ریلز باندې راشي نو تاسو به خپل پیج څنګه چې کوئ چې دا منیټایز کیږي کنه ماته سیټ اپ ملاو شو نو زه به کم بینک ډیټیل ورکوم کم معلومات به ورکوم نو که تاسو سیټ اپ راشي د لپاره اولنۍ خبردار چې تاسو الیجیبل کنټری معلومات ورکړئ پاکستان الیجیبل کنټری کې نه دی تاسو به چېرته د سعودي عربیا د دوبۍ ملیشیا دغه ملکونو د مرګري نه ډیټیل راواخلئ ساجد بای ډیټیل راغستی دی اولنۍ پکې پکار دی نوم چې کس نوم نه چا ډیټیل چې ورکوي دویم پکار دی ډیټ اف برث چې هغه تاریخ پیدایش معلومي ایډریس پکار چې په سعودي عرب کې او دوبۍ کې په کوم ځای کې دی غټ ښار کچ ښار دا ټوټل ډیټیل اقامه نمبر پکې پکار دی لکه بینک آی بی این نمبر یا پیپال اکاؤنٹ دا پکې پکار دی دې سره پوسټ کوډ پکار دی دغه ځګي چې په کوم ځای کې عکس پاتې کیږي موبایل نمبر او جیمیل دا سیزون چې دین د ضرورت دی اوس تاسو په سکرین باندې ښکاري ما تاسو ته مخامخ کړه چې ساجد امین بای پیج 14000 فالوورز دي او دوی ته سیټ اپ راغلی موږ خپل پیج څنګه چې کوو چې دا منیټایز کیږي کنه منیټایز کیږي تاسو سی ډیشبورډ کلیک کړئ نو په دې سی ډیشبورډ باندې بر تاسو یو آپشن بل ښکاري منیټایزیشن دا چې کلیک کړئ دلته موږ سره ډیر شه ټولز را سره مطلب یو اولنې سٹار پاکستان کې پیدا نه دوی ته چې کوم سیټ اپ راغلی دی نو راغلی دی په انسټریم ایډز باندې سیټ اپ ملاو دی تاسو ښکاري اویلیبل ټو سیټ اپ دا سره بره لیکل دي به لاندې لیکلي ناٹ یټ الیجیبل مطلب دا کوم سیزون چې دی ته فی الحال ته الیجیبل نه نو باقي ریلز کوم چې شارټ ویډیوګانی یو بونس ته ایو د سبسکرپشن فی الحال موږ ته انسټریم ایډ راغلی دی انسټریم ایډ کرایټیریا دا چې ستا په پیج باندې 15000 فالوورز پوره نو ساجد بای په پیج باندې دي 14000 فالوورز چې 15000 فالوورز ستا پوره ستا پیج یو میاشت جوړي مطلب 1 منث اولډ پیج نوې پیج نه 5000 فالوورز او په اخیرنو 60 ورځو کې 60000 منټس واچ ټایم دا چې پوره شي تاسو ته فیسبوک والا سیټ اپ درکې چې تاسو پی اوټ جوړ کړئ موږ به دې پی اوټ هم جوړو او تاسو ته به طریقه کار خو چې اپلای به څنګه کوئ که تاسو سیټ اپ ملاو شو تاسو به اول کلیک واخلئ به سیټ اپ باندې ای ټول باندې به کلیک واخلئ لاندې اوس موږ ګورو چې موږ ته کوم اپشن ښایي د دې فی الحال اپلیکیشن ریویو کې لاړ ریویو کې چې لاړ شو دا اکثر ټایم اخلي موږ ته فی الحال نیکسټ اپشن رانه کو ځینې پیجونه چې دغه ډایرکټ په ریویو کې لاړ شي یا داسې چې ځینې پیجونو ته مخکې نه اپلای شوي چا دا اپشن کلیک کړی او که نه مې کلیک کړی نو ستاسو پیج د فیسبوک ټیم والا ګوري چې دا منیټایز کیږي که نه منیټایز کیږي وایلیشن خو پکې نشته وایلیشن پکې نو ریجیکټ کیږي وایلیشن پکې نه نو دوی ته به 24 غنټو کې 48 غنټو کې زیات نه زیات نن سبا فیسبوک باندې ټریفیک ډیر زیات سیوا دی مطلب خلکو سره به تیړي ریزیات کوي د کمپلین حواله سره نو اکثر نن سبا 2 هفته ورکوي 2 ویکس ورکوي یعنی زما په خیال چې 14 ورځې کله نه کله واخلي او دې ته بیا وایي چې تاسو پی اوټ ایډ کوي نو په الحال ما تاسو ته طریقه خو او طریقه ساجد بایران الله داري په ریویو کې نو کې دې شي بل ویډیو کې موږ تاسو ته طریقه کار وخایو چې اپلای به څنګه کوو ډیر زیاته مننه